السلام علیکم ګرانو مینوالو، ستاسو کوربه صاحب جان andaleeb د andalib پښتو ټي وي نه د امیر علي جانباز کیمرامین سره ستاسو په درانه خدمت کې حاضر یم. کتونکو د ثابت خان پارټ کې یم، دلوهاد صاحب هم راغلی دی. مننه کوم د خپلو مینوالو لپاره یو کلیپ جوړوم او د پښتونخوا تصویر یو نظم دی، تاسو ټولو ته ډالۍ کوم. کتونکو دې نظم باندې مختلف خبرې کېدې چې دا پلانکي دی، د ډینګلي دی. دغه شاعر به هم درته وښیم چې دا نظم د چا دی. محبوب علي شاه محبوب د مردان شاعر دی. دا هغه د پښتونخوا تصویر لیکلی، تاسو ټولو ته ډالۍ کوم چې زه به د قلم په ژبه دا جوسر وخانه زه به د قلم په ژبه دا جوسر وخانه کم. ته په دې تصویر کې بیا لږ رنګ د وفا واچوه او مخ به وله زه د اباسین په چپو ووینځم. مخ به وله زه د اباسین په چپو ووینځم. ته پکې موجونه د امو د درزا واچوه او خال لکه چترال به وله زه په تندي کېږدم. خال لکه چترال به وله زه په تندي کېږدمه. ته پرې د بولان د پلوشو نه رڼا واچوه. هار د زمرودو د دې غر به ور په غاړه هار د زمرودو د دې غر به ور په غاړه کم. سوري د ځنګلو وله زلفې په شا واچوه او شونډې به یې زه د پېښور په سرخی سرې کمه. شونډې به یې زه د پېښور په سرخی سرې کمه. ته پکې خیبر او تاترې نه ځلا واچوه. سترګو له به زه د وطن ټوله بجلي راولم. سترګو له به زه د وطن ټوله بجلي راولم. ته پکې د مستو تندرونو ادا واچوه او کار به د سرو ګلو په لمنو وله وکمه. کار به د سرو ګلو په لمنو وله وکمه. ته ورته سور شال په ښکلي مخ د حیا واچوه او روک دي شي پیزوان د مغلوال د غلامۍ نښه. روک دي شي پیزوان د مغلوال د غلامۍ نښه. ته ورته چارګل د پښتنو د انا واچوه او نوم د پښتونخوا به یې محبوب په سینه ولیکي. نوم د پښتونخوا به یې محبوب په سینه ولیکي. خو ته پکې د وږو تږو برخه بلا واچوه. یو نړۍ مننه.